سلامونه مې واخلئ ملګرو. نن په پی ایس ایل کې د کویټا ګلیډیټر او د پېښور زلمي میچ ته دا کم تصویر چې تاسو له په سکرین باندې ښکاري د کویټا ګلیډیټر کوچ سر ویو ریچارډز او د پېښور زلمي کپتان بابر اعظم یو بل ته ورغاړوتی دي او د بابر اعظم حوالې سره سر ویو ریچارډز ویلي دي چې بابر اعظم یو ډېر ښه پلیر دی او هغه به خپل فارم ته واپس راځي، به خپل ټچ ته خپل فارم ته واپس ډېر زر راشي. سر ویو ریچارډز چې کوم دی د ډېر زیات سروسز دي د پاکستان دپاره د کویټا ګلیډیټر د پاره، پاکستان ته پی ایس ایل راوستلو د پاره، پاکستان ته انټرنیشنل کرکټ راوستلو کې د سر ویو ریچارډز ډیر زیات سروسز دي او سر ویو ریچارډز د کویټا ګلیډیټر د ډے فرست نه کله نه چې پی ایس ایل شروع شوی په 2015 کې یا 16 کې هغې نه والې 2025 پورې عمده سړی د کویټا ګلیډیټر کوچ دی او کویټا ګلیډیټر سره دی پاتې شوی دی. جی اوس په بابر اعظم باندې هم په دې ویډیو کې خبره کوو، نن چې کوم میچ دی په هغې باندې هم خبره کوو. جی بابر اعظم یو ډېر همبل کلاړي دی. که موږ چېرته وګورو په بابر اعظم باندې د تنقید کولو والا خلک په پاکستان کې ډېر زیات دي. د پاکستان خلاف د بابر اعظم خلاف یوټیوبرز صحافیان ډیر زیات دي چې د بابر اعظم خلاف نیگیټیو ریپورټینګ کوي. خو بابر اعظم به چېرته تاسو آن فیلډ یا آف فیلډ مطلب په ګراوند کې یا د ګراوند نه بهر چېرته چا سره په بحث باندې، چا سره په تکرار باندې یا چا سره په جګړه باندې نه وي لیدلي. که یو کلاړي د سره یو کلاړي وي یو بالر وي د خپل اګریشن وښایي، د سره د جګړې کوشش هم وکړي، خو بابر اعظم به تاسو نه وي کتلي چې کلاړي له سترګې خولې وي یا کلاړي باندې سیده ورغلی وي یا کلاړي سره څه بحث کړي وي یا کلاړي سره څه جګړه کړې وي. دې نه علاوه آف فیلډ که مونږ خبرو وکړو د بابر اعظم حوالې سره آف کیمرا که چېرې ګراوند نه بهر هم داسې چېرته د بابر اعظم حوالې سره به تاسو ناخوشګوار خبره یا څه داسې ناخوشګوار واقعه اورېدلې وي. د دنیا صحافیان دي، د دنیا یوټیوبرز دي چې باقاعده د بابر اعظم خلاف پیډ پروموشن کوي. پته نه لګي چا هایر کړي دي چې هغه په بابر اعظم باندې نظر وي. که چېرې بابر اعظم په میچ کې سکور وکړي یو هغه میچ پاکستان بایلي، نو په بابر اعظم باندې به تنقید کیږي چې بابر اعظم پاکستان ته میچ فینش نه کو، پاکستان ته بابر اعظم میچ ونه ګټلو. چونکه په دغه ټیم کې پاکستان ټیم کې بابر اعظم سره لس نور هم کلاړیان دي او ډیر خلک چې کم د بابر اعظم سپورټرز دی داسې وایي چې بابر اعظم د لسو خویانو یو ورور دی، کم چې په پاکستان ټیم کې 11 کلاړیان وي دا نور یې خویان دي او صرف بابر اعظم یې ورور دی. بابر اعظم به دی له میچز ګټي. ښه که چېرې بابر اعظم بیټینګ وکړي سلو سټرایک ریټ سره نو په هغه باندې تنقید کیږي او بابر اعظم سلو سټرایک ریټ سره بیټینګ کول د هغه مجبوري جوړه شي ځکه هغه نه بل اینډ نه وکټس پرېوځي. خیر دا خو په بابر اعظم باندې ډېر زیات ډیټیل سره خبره نه کوو، بیا ویډیو ډېره زیاته اوږدېږي. خو بابر اعظم حوالې سره د دنیا چې کوم لیجنډ کلاړیان د ټولو پازیټیو سټیټمنټ جاری کړي دي. اوس دا سر ویو ریچارډز دی، نور که تاسو د دنیا نه بهر د انګلینډ کلاړیانو ګورئ، د اسټرالیا کلاړیانو ګورئ، د نیوزیلینډ سابقه کلاړیانو ګورئ، نو به هېڅ کله هم د بابر اعظم حوالې سره څه نیګیټیو ریپورټینګ نه وي کړي. ایله پته چې بابر اعظم پاکستان ته یو ډېر ښه کلاړي میلاو شوی دی، د کې ټیلنټ شته دی، د سره سکلز شته دی، د سره شاټس شته دی، دا یو ښه کلاړي دی. نو اوس د بابر اعظم حوالې سره تاسو سره لرئ نن چې کوم میچ دی کویټا ګلیډیټر پېښور زلمي دې حوالې سره تاسو وایي دا میچ په څوک وګټي، د چا سپورټران یې کمنټ لازمي وکړئ.